اوز خاص کوم عمر حیات دورانی صادق حیات دورانی او گلزار احمد ته چې هغه راشي او د دې موقع په مناسبت لیکلې خپل نظم تاسو ته وړاندې کړم. بلانو ټکی دل سره سدا سرمندې دا د کار سه مبارک دی پر خدای دا بلانو ټکی دل سره سدا سرمندې دا بلانو ټکی دل سره سدا سرمندې دا او دا د کار سه مبارک دی پر خدای دا بلانو ټکی دل ترجمة نانسي قنقر.
مبارك يا خاندان تا سنان وسليمان تا مبارك يا خاندان تا مبارك يا خاندان تا انت صبر مال بلار لرب برك جلتنا غلام وتكي در سخست در سربل ندا غلام وتكي در سخست در شكر دي جور شد سر زارا حافظ احمد محمد نوارا شكر دي جور شد سر زارا شكر دي جور شد سر زارا ويدا زلف قارهم وقاس خوشال دي زرنا غلانو تكي دل سخيست دستر بندي دا بهن بار باري دل سخيست دستر بندي انصار احمد وزائر شابل
لدي محمد موسى بلا انصار احمد او زهر شعب خوش لدي محمد موسى بلا خوش لدي محمد موسى عمر حيات فرنا لكلي دي نظم ناغلا نور تو كي در سخست دستر بندي دا غلام